بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم کتن کو نیا زاحمد خان د سوات نه د خصوصي خبرونه ډیسټریکټ ډایری سره ستاسو ته مخامخ یم که تنکو د سوات مټې سیمه کې د وقته مونږه موجود دي او د مټې سیمه چې د یقینن د سوات په 1300 کالو کې کومګه ګورو د بدمنې خارسمه د سیمه کې چې هم طالبانو وسله والو د غنډان دي د ټي ان اس ام سوپی محمد او ابيارنګ د غرنګ ارستاسې لا بون هم دې طرف ته لوزيان اړول دي په دې سیمه کې اداسي کسانو پیدا شې دي چې هغه د علاقې د پیدې د لپاره د دې د علاقې د سیاست لپاره او د علاقې د پرمختګ د لپاره وخت په هغه شي نو هلي زلي کړی دي او یقینا په مټه کې کلمنګا انو والو نو پای کې د خان عبد الله خان لاله نوم چې دین او هغه په سربند راځي خان عبد الله خان لاله چې دین او د پخوانی سیاستدان دی د عوامي مشر طارتي د ګون نه چې دین او خپل د سیاسي سفر اغا آغاز کړ او د غرنګ اغي چې دین او د پاکستان وفاقي وزیر هم شوه دی اوس دی وقته د عمر په هغه برخه کې چې د عملی سیاست پرې خوده دی ور دغه خبره دغه تجربه او د پښتنو لپاره د دسمه لپاره چې کومه غټوري خبره دی یقینا از هغه ازموند لپاره مشهري را دي ازموند لپاره درنا د دې وی کار کوي نن موږ خبر اترې کوو د سواد په تازه صورتحال باندې چې دلته کې یو لوی بدمنۍ تیر شو روس ته چې دلته بیا سي لا بون را لل او ستاسې م چې دلته عملن د پاکستان فوز په اختیار کې دا او هغه چې دلته خپل حادثه لري او دا دولري چې په ټول سیمه کې هغه امن راوسته ده او د بیا ودانې عمل چې دین روان دي خنله سره په دغه او حوالہ خبرې کوو د سواد په حوالہ خبرې کوو د پختنونو په حوالہ باندې خبرې کوو خنله السلام علیکم و علیکم السلام دسته هرکلی مهرباني مننه قالا لړمبې کې به یو څو خبرې کوو د سواد په موجوده صورتحال باندې په سیاسي صورتحال باندې د دې ځخړ کو په اقتصادي باندې د دوه لورو ته بین روس ته اسوات کې یو بدامنې رااله دلته چې د نو طالبان خپل هلي زلي وکړي سکولونه رنگ کړل پلونه وران کړل علاقه چې د نو درې کاله مسلسل دي او تبای سرغه مخ شو خلک متاثر شول بیا روس ته سیلا بونه پېمراله اوس د بیا وداني عمل روان دی دی عمل ته څه په ارسته نظر باندې ګوري اوز بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ز اول تاسو خپل اجرې پراته باندې اورکلایم اورکلای شئ سواد چې ګمده نو اغا موږ چې په خبرې نو دې که باز ما بخښل صرف یو خبر ده چې مونږه سوفیانو کې خو به اتفاق نشه او سننه درې وخت نه بزو د کالج دغه خبر کوم چې سواتیانو کې به ما وای چې دا ټول په لرونو دي دغه ځمن دي نه یو بل خبر بلبوسینځي دا یو فرق دی لکه سمون ته پیښو دغه د سواتیانو عمل لا سند نه دا هم مونږ ته د چالش کې اختیاراتو اغیره پیښه شوفی احمد لري هغه نو سوفي احمد د سواته نه دی د سواته او خاوري په داوار نه دي سوفي محمد د میدان درې د درې د کوزه ضلعې د میدان درې د میدان تحصیل ته کوم بڑو شتون کوي اغه سواد څنګه راغی سواد هغه بده راغی چې عرب وزیر اعلی شي کومه د صبح اغه د خپل سیاسي اغراض لپاره سوفي محمد دلته راوستو سوفي محمد د جماعت اسلامي ركنو د جماعت اسلامي په ټیکټ باندې د ډیر د کونسل کونسر ورشاپه زقال کونسلري کړی دا په وټ راغلم زه اوسره چې کلاغ کونسلر و زه د دا میدان درې دا باندې خانان طرفه فلم زه دغه کورلو ورګر کړی دی لرم ورته مې لایم د جماعت اسلامي سره په یو مدرسه باندې روان شو چې صوفي احمد ویجه دا مدرسه ځماده او جماعت وی چدا یوازې د مدرسې نه دا ګڼي مدرسې دي چې اده جماعت اسلامي دي ده جماعت دي تقدر خلنا دا خبر څه ده خبره جگمدی زه په دې اختلاف راغې شیرپاو خانغه د دې په اړه وستو چې د أغ په وجه باندې دلدګي جماعت اسلامي دا پراتلون کې انتخاباتو کې څه دې کوشي او پیپل پارت ته دې کوم نه ګټه وشه وسواله په داکيګي سوپې مامد د چکل راغې د سواد ډېر خلکو مونګلې دړي دي زمونږ لګ لګ یادوم شي ساسو بډېر یا دي په زرګونو خلک دغه په شاور ديدل د خلک را چوتشل او هغه ته سپورت ورکو نو تاسو دې ته زو ده هو ور وړل لګ راغې د سواد داس خاورل ماخدو مخکوي چې زم ما زده کالج د ونه ماشه د توي چې دا خبره کوم د سواد کې ضمان نشي ټول پلرونه دي دله چې ارسوګ راغلل دي د بهرنا خود دې خپل نه دي د سواد خاور زما بنیزه د سواد خلق اغه جمهورۍ ذهن لري اغه اندهاباست چرته نه دی پاتې شوی په دې وبا ځباندی د سواد تا د دنیا د هر طرف نه چېګمنه اعلانېن برادل دل دګه جا اعلانېن او چېګمنه د سواد خلقو ډېر استقبال کړی د جګر ګرم جوشي کړی دا او اغي نه سره فکر هم نه پاتې شوی چې

اږي باندې به دخل کو باندې اصر سره دي دا خبره خو ماشي کوم دي اږي باندې بده خاطر چې خلکو اګړي د امم هي حکومت راغې فورې دا رنه بس امم هي به حکومت کې کوم دي شرپاوه خان هم چې هغه را وستو نو په هر دیوالو لګې د شریعت یا شاهادت شاهادت خو له ول خو نه را دي پر مینه نه را دي پر اذرګار وستو باندې نه را دي و ګولې را دي کنه نو او ب با سركونو باندې مصلى پرېډونه شروع کړو هیڅ آسان وي ملکي نظامو حکومتو کله بلچا کړې و ما کړې و تا کړې و باه باندې مقصد خدا دې چې په وخت کې حکومت وتاسفور خبردار دي چې اګه د شي په حالات وشو په عوام خو خود هغه سره اوس خللایو لوي تبيو شو د خرګو زیانو شو زمونږ د سواتیانو زیانو شو ستاسو سره غړنې چې کوم خلک د دې زموږو او اغي زموږ ګرځول په کار دي کن دي یا اغي چې د عدالتونو تروستل په کار دي کن دي اور سړی عدالت الګي انصاف الره زی چې په اغي کې جګړی نه چې په ما اوتابانه قانون نافذيږي او ضمانه چې موثبر د بغون نه نافذيږي اغه چې امر نشراله او نقل د دې د تحارثو په بابل کې اغي باندې د غوښته خو دا سده په دې کې زمونږ یو خبر ده چې څنګه د سواتي خلکو کې قومیت نشته، جرګه نشته. یوازې مشربو خانونو ده زمونږ په لا حکومت چې ګم ده د ان بي او دغه د بي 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 مخلوط حکومت ده. دې کې د سوات دومه عايده شوه. په یو مايده کې د یو سواتي نوم د پوسنه کړه. دا همیشه چې زمونږ باندې خبرګر کې ګي بر ناراضي. دا هغه ځنه ناراضي خو موږ چې څنګه قومیت نشته. په زيده چمن په قوم منتبو سوږه داسې ولګي مونږ سره چې دویمه مايده وشو نو ما دا وزیر اعلی حیدر خان ټلیفون وکړو نو ما ورته حیدر خان دا ستاسو اولنې مايده نه دا دویمه آغ اولنې مايده خو ما به سو ماشه وچلې دا یا په داسټرکه پټې کړي وي خدا دویمه چګم دې ما به د سواد مايده جی نو یو فريق خو د سواد عوام شو لازمن بل فورچ چارج ہوگی کہ صوفی ما مدیو کا حکومتیو قفز اللہ یو بل نو چکم یو فریق دے دا هغه فریق نشا د سر ته پوسنه دا کړه په ټلیفون ته تاسو ته پوسنه دا کړه نو بها ور وږه صباح افراسیاب غټګو مې افتخار ال دګه رسول رضی الله مغ یو خلک یو پړک خلک یو پختان یو پختان یو بل لذی صباح اراله ا زما او را او یوبم زما سره را واستو نو ما فراشیاب دوی چې په راشیاب ته یې رکر کا اوسه به خورګه او ما د اسوات کې وو د سواتی نه د بوستګه ٹھیک ده اوس راځو خلک لا موجود اوسه نو ما فراشیاب دوی چې مې سپته یې ده پبو ما د اسوات کې وو د سواتی نه د بوستګه ٹھیک نو ما وی چې بیګام استاسو وزیر الله ته د صبح وزیر الله ته وی خپل نن داستره چددا مایه د سو غرز نه چلیږي د دې کانسیقونسې شي هغه ته تیار ازان اوسه دا خبر نو دا سده چې هغه وخت کې دا راځي چې شې وړي نو مونږ سواتيان د خبرو خو شهيدا چې مونږ ازګه خپلو چې چو جونګي قاوی جو وجود نشته مشرکه شر بسواتيان نشته هر سړی ځان مخکې جره داسره راغې او د دې سره خردار راغې خردار راغې ته زمانه مخکې کیه داستان مخکې کیه بلبل بلبل حضور خلا وصو بوجوده صورتحال ته څو خلکو قرباني ورکره د پاکستان د بقا لپاره یا هر څو شو یو لوی تکلیف تیر شو اوس څنګه کوم د بیا بهاله کارونه روان دي مسره لوزونه شوې دي په هر مورګونو لوزونه کړې دي ډالر روان دي حکومت وګورو یو نیم کال دوه کال بعد د پرېشن روستهم خلکو تکلیف اغه شانته کیږي څنګه تاسو وسه چې دیګه سپه کړی دی. ما په خپل باندې په با یو امیدینګ کې جه وزیر اعظم یوسف رضا ګیلانی هغه صدرات کو جنرل شاق پرویز کیانی صاحب چې کوم دین هغه بندوباس کړو ورسره پر سټیج یو زوما یو زمغه د صوبې سیدمر سر بشیر ویلول اګې ما خپل دګر کوي چې د اپریشن راه راش چې کوم دی دغه په بوجو باندې دېر لوی فرق راغې دخل کوه اعتماد بحال شو هغه چې کوم مخې ولیکې دا چې دا فوجي جوانان او طالبان د یو دي هغه تاثر لار خو د خلکو اعتماد په اوس ال بحال کې چې ال د کې ترقیاتي کارونه وشي او ما ودې په طریقې کارونه شګم دې لار بدای چې څو کې کای نو چې هغه کې کرپشن شګم دې ادهنش به صاحب باندې چې زودابم ما په قومي سمله کې بكرته نو خبره کړې ده دلته کې زموږ د سر دا خبره ده چې کرپشن د انساني معاشره نه تب بالکل ختموبه نه شي ورکه دي نه شي خو زموږ په دې کوم معاشره کې کرپشن زیاتېږي اعظم باندې جمهوریت انا زار تاسو دې سوال لر اعظم په صبح کې چې د نو یو ټیک ټاک حکومت <متحدث> ته خلکو ولا وټونه ور کړی دي او زمونږ د صبح و غړې چې د خومي صبحی سمبل نه اتل دي وستونزبا په خبر پښتن خوکه منبراندی د ګیلوم کې هغه باز وخت پټ پټایا دګي چوپېل باز وو ته موږ پړا غنشي کوله چېر د سیاسي و غړو سره اختیار نشتا کدل د سکولي ابتدايه کې کدل د ګراوند ابتدايه کې کدل د سړک ابتدايه کې پای کې په وجه ولاړي خامخا اوغي کوي تاسو څنګه په اسوات کې فوج دی مستقلی دغه فوج اختیار چې کوم سروستي د دې کنا د دې سیول انتظامي ته ورغلی شي ګوره دا به زه یې سره دا ورهمچه زمونږه ممبران شي کولی چې اغي اومدونه یا نه خپل عین او خپل قانون باندې عبور نه شي په نه پوي چې دا خبره کوي زه دا مندولو ځای نه چې دا زمونږه ایم بی اس دا خبره غړي زکه چې زمون عین کې داسې دي چې پکوم زکه آرمی دا خبر حوالہ شو نو د ملک ټول ادارې شګم دي دا غیتا فرشه چې لر سو پورې غیده دا ايني دور حوالہي اوس خو چې کوم افزر هغه وللدګي هغه بغیر دا آرمی ته تحویل کیدنه حکومت چې ګمده او دا زیاده خرابې پدې وشوا چې آرمی کلا اول رالا او دا غیډر ک سپائن چې ګمده نو بله خودګوش عملو دا گاډو په د موقع باندې ډېر ګڼ افسران دا او جوانان شهیدان شو خو دا پهتګښته خبر را داوه چې د سوي حکومت چې ګم دینو اغيته دښتونوکو او اپریشن اجازه ورنکو د ساتیو ورنکو حالنګه ځای ولر وغدلو او, او چې بیا کله زو ما گاډي مشکو نو او زوځه خپې شو د وګړو له ولګې د ما ور رساله ور غولې ولګې ده زما نوکر شي ته شو زما ور شي ته نو درانی صاحب چې کومه ما ته ټلیفون وکړي خپل سر پاوخه او وی جلاله د ډیر زیات شرمنده ما د ډیر انتہائی افسوس ته زموږ واخه ته سره ده عملو شو ما د درانی صاحب خبردار شته دي ووستیک ته اخو ووستیک ته کړي وې نو اغه به چې مونږ ته خپل برګري ظاهر خبره د جماعت اسلامي طرف ته اشاره چکه خپل مرګ لري موږ مطلب موخه دا ودره که هغه وخت کې شوهه دونه تاوان بنه شوهه وس هغه هو جوا لا لازم سوال اقبل زيده وس چې نو کې اني سه بم راغله دلته کې کور کمانډر پرون بیان ورکړه چې په سواد کې لوې اپریشن سر تر رسیدل دي او الدګی دېنه وړې وړې اونته کې کوم چې اطلاع ملوشي دوی اغه آپریشن کوي تاسو څنګه چې په وځونه په وڅې دې اغه بیرکونو ته واپس لپکار دي کنه درتقې په عمل کې به دوهم شریک فوج په موجوده وخه دې بیرکونو تلږ ګمې دا غي ستاسو سوال پیدا کېږي نه دا کېږي دا رسې دې دوه خبرې دا مخه راغلې دا ارمی افسر سره ما خبره کړو چې اول سرګه دا و شو چې یاره فوج وزي نو موارد بهغه شدا قدم واغسه شد دا عمل غوشه به دغه فوج د خو اختیارونه شه بده باید چې هغه خپل انجام د خبر اور وسي نو که اوس تاسو دا عمل دغه نو دا به تاسو خبر پنیما کې پرې وای زکه چې ما به کم کسان مونږ ته معلوم دی اګه ټول کسان نه وځلې شوې دي نه نیوې شوې دي دغه کیسه لورو مې سا وځلې شو نیوې شوې دي دا درې هاشي جګم دي دا چرته دي دا باسمان کې وو اولاد ولې شو خدل دګې نه نو خدل دګې ای او تاسو دا د غونګو نو ما و دوي جداګي بیا که دا سید مدغد نه هم د مال فازو چې یو زخم چې ګم دین او اغا اخري حته په مرهم بټي وني شي په منځ کې پاتشي نو اغه تبیا مونږ وایو دا غزک شو داغي خرابي او داغي درد او داغي تکلیف شي ګم دین دا مخینه ډېر جاتی ٹھیک دا سر پاور د ویجو اوس بداسی چې موږ وته په پرتګل للون وایو تاسو د پنجابې کې ګوډي وای په انګريزي کې و د ویڈنگ اوټ وای دا ب کول وړی چې دا جکم سګدي ځغه چر د وی چې دا راوزی نو چې دا تاسو کوینو دا بوخه خل د لاسر فندرس هسته سوس څنګه په سواد کې چې کوم امن نه غلې د پایدار امن دی داسې اندازه شته چې دغه وسله وال طالبان په بیا راشي اختیار به وی اول زه زده دې زه نه مچ زه د وسله وال طالبان څنګه کوم دی اغه امکان نه لري کړه د حتمی خبره جی نو بیا په پاکستان نه دا زه په دې باندې مدرسه شخص نه البته داسې جدل دې سو کوي دا پدې لول سرګېچ کلا صدر دا اعلان وکړو چې سواد کیچګنده مونږه یو فوجي چونه جوړو کنټینمنت جوړو نو ماده د اسلام آباد د شارفی ټلیفون وکړو ماده وی چې صدر بده دغه باندې باندې ستاسو تاسو ورته ماور ته وی چې ورته تا نه تاسو کوم ستاسو په جواب کې ورته سوال جواب راشي ماور دې دا کم فوج دی دا نېشنل ارمدا ګا اوکپاینګار میده نو وی چې نېشنل ارمدا مجیشنل ارمی دا خوده کوم بچی دی داغی لا انده زمو استاد نه که هغه مناسب غنی چې د لږ ضرورت شته که به هغه مناسب نه غنی داغی کور دی زمو استاد کور نه دی مو ته نو دا شان خبره کوم دی نو دا چې ارمی دې ته خبر ورسي داغی چې اداري وی داغی دې انټيليجنس غنی اداري وی داغی خپل نو هاو دی چې اگې زته دا خبر ورسي به بلاجمن اور بی جی دا اور بی کار نه دی جګدل دغه وسم باهر چه سیول انتظامياره مخکېږي او اور بی اغا یعنی رورو رو خپل گایډینس کې کوم د خپل راهنمایي کې را مخکېږي اغا خپل ځموري زمون پولیس بد دا برونجه زمون چیف منسور د پولیس والا تر هغه نه 50% 25% زیاته کړي د ر خامله کړي د شباش زو د شباشوم جکړي دي زګه چې پد دی دا ورکی ټول ته تکلیف رسیدلې د قوم ته هر شان زیات رسیدلې هر بی ینګ افشاران او جوانان پسونو باندې شیدان شو دي قدرتول له زیات تکلیف شګم ده نو اغا پولیس سره رسیدلې او د اغي بچو در رسیدلې اغه شیدان شو دي او اوسوم زمنګ اداره شګم ده نو اغه لا انفورسینګ اداره ده نو اغه پولیس ده ته پولیس مضبوطی بیا خطر نشه پولیس مضبوط نه بیا لازمان خطرشه هتا 255 چې پاسوړکې کوم ولسته دغه کې اسنه قلاریا نشته پس خپګان نشته د حکومت نه او په دغه اربان دي چې را د ترقې کارونه چې دا ډیر زیات رودي ستاسو په خیال دغه د پاره اسه کول پکار دي اغه خبره راشه دې مونږ دا یوه <coughs> د طالبانو خبر را لږه ځکه موږ سوې ته زیات اثر زموږ په صوبې پر وته او به خاص مارګن ډیویژن وزیرستان علاقہ بنو کوهټ هو بل طرف ته چې کوم د سوخ په دښمه نه و چې کوم څلاب راغلي د داد د دی علاقه په تاریخ دغه مثال لښته اوبغه ټول پاکستان باندې راغلی دا هغه د اورونو د سر نه راواله د پاکستان د شمال او مشرق د غړونه ورو لا د کراچۍ پورې اوس د دوی نورو ځوان شې وې جدا د پاکستان د وسایلو د چټولو خبره نه ده دا کوم عالمی ډونر چې کوم دین او دلته دیلا امداد د ډېر فرخه ورنکی دی خپل وسایل راتینګ نکی دا چې کوم ما ودا د ویج ما په سېنات کې وی چې کرپشن نه دی پلندر دی دا پلندر چې کوم دی د دې مخنیوي ونيشي امریکا راضي په پاکستان کې ډرون حمله کوي زه په ځای باندې دغه عمل د پس نظر باندې ګو خبره د اسدجه آیا منګه امریکا چې کوم دی کوم عملي طریقه باندې خبره کړه چې د جذباتو مسله چې کوم دی ینه تاسو ګورځه تاسو خبره زما د لاغې رازم یو مثال د پیشو حکومت وایي چې منګب دامبو شه ار شالادت قانون کې تبدیلی نکو ټول خلک چې ویږي موږ نکو او هر مسلمان دې مسلمان وضو کړي پیغمبر خدا په ناموس باندې بچي کوم دې ینه حمایت نکوي سر بنورګي دا غي باوجود چې ګبدن پټه راغلي دا غي فلسنو باسي دا غي د سشي خلاف مازه چې د عوامو جذبات دغه شی او خپل سیاسي فائدې لپاره استعمال کی دغه شانت جدا کم د درون حمله و غیر دا منګ د دې د ګورځا یا منګ په خپل خو قبضه کولو کې ولاړ درون حمله کوم دی د دنیا بین الاقوامي قانون دی یو ځل درون حمله نه چې یو حکومت له ام د بل حکومت په مخاوره کې د دخل ایجاد نشته قانون نه دا بین الاقوام قانون دی اما احترام کوي او کله کې دی ورځینو د اغه حکومت په اجازه باندې بورځي د ځان نه شیدلو که بورځي نو دا غصب دی دا یعنی زیاتې دی دا د غیب د څاورنې نشي څه دوی یعنی اقدار اعلی د غی خلاف ورزې ده خله لا دره طوويتي انا زبا پختنو ته اډيري زيادې کړي چني مسلې دي اغي باندې جنو تاسو او هلن پخپل خبرو کې چې دا اغي خشاک جوړيږي د دید لپاره چې د سپر پاور او د دید لپاره جوړيږي دا غي د یو والد لپاره دا غي د بچکی دوه لپاره سګامون پروتوکول پکار دي زما باندې زبانې کوم نه خبره د پختنو ته یو داسه حالات اوس ورپېخلی په دونو نازک حالات وګرځې درې چې زما بنزمان دي پښتون او دا هسته د نش او د شتکه ده مثال دی با نه خدای مکا چې د قوم د یو داس توان وشي چې د قوم به شدت د موجوده حالت نه چې په سر ټکړګې دي د نورو منتشر شي نو زه د پښتون مشرانو ټوله تدا خواست کوم چې دی وخت کې به چې د قوم د یو عدد د پارا د قوم د یووالي د پارو چې ګم نه د ټول خپل موجوده سیاسي فېده یا وقفي فېده چې کوم دي چې اغه منبرای دي یا واغه نور پرمختګ دي او زستاو مرنه سموت زما مرنه سیو بل بل مرنه شي دا ټوله او طرفت کی او دا ټوله قام یو جرګه چې د ډېرون د کرخانه برا افغانان جګم دي دا اغه د هر څوکې نمائندګۍ وکړي او شي او کې د ډېرون د کرخانه لاندې را درې ټوکړو کې اوسم یانه د شپته کاله په پاکستانونو شوته د ټوکړې پیاوس پرتی دی یو نشوي د دا دیو مدارې طبقه د نمائندگی وشي او هغه صرف په دوه خبرونه غوړکې چې دا سیاست چې د سپر پاور زو د زمنګ نو من سپر پاور نو نه نا سپر پاور دا به دارو دا دو سپر پاور جو یو غرځو بل بل غرځو باځې دا سه خوشو شي اغه یو سپریم پاور شوبل او سپرباور حیثیته ده خدام کو خو باید دا ساغي سیاست او داغي په خاور شوه چې داغي फायदा ماغي دي بانو چې توانوم داغي و نو دا سیاست راوړ زمنګ بخاورو کو د کبېړي زمب بخاورو شو نو اغي خپل سیاست حاصل کو زمنګ دا اغه وحنه ولا د دې وخت بوري قریبه د دریشو لکو افغانانو پختنو وینه توښوا انور لياد تويږي اخیره نه باندې پیغام علامه چې څه پیغام ورکوې په دې موقع په پښتنو ته اسواتیانو ته زمونږ د سیمې د ترقۍ لپاره سوکاله د لپاره زو اخیره نه پیغام چې باندې ورګوم چې پښتنو پاکستان په حیثیت د ملک چې ما دغه جدي ور وړ قومونه ډېر په سمنده قومونه هغه دایو خان په دور کې با دل د کراتل د پاکستان نه اگر دوه مخه لاړه چې داګه دا موږ هغه شان بشارعانی نه یو خدا چې کوم څومز دا وایم چې پاکستان کې یو مستحکم نظام راشي او یو خپل خپل خوب باندې دا یو کې یو کرپشن چې کوم دای چې زه وایم چې پلان درته رسیدلې دالر شي نوزوب پښتونونو دا دا خاص کوم خاص کر فلحال خو چې دا سوي کې چې دې قومي جرګه قومي جرګه یو باندې پاکستان د پښتونونو د ډیورن دغه هغه پښتونځي کومي افغانان غاهمه شرقي او جنوبي سوبيدي د غيومداري طبقه نمائندگان د دې اړخه ټوکې چې په پاکستان کې دي نو د غيومداري طبقه نمائندگان چې دا را غونشي زکه چې د پښتنو په هر آفت نه پس دی خپلې قومي جرګه کړې ده دا دي د یعنی د تاریخ د اوایل را روانه چې تر دغه جرګه شګم ده د قومي انا نه له دې نو کڼور سو نشي کومزه زماده یګم د جګړه سر د ورسی نو امر خبره شي په دې ځکه او هغه بده دوه خبرو باندې چې هغه جګړو کوي چې دا د سپر پاور سیاستو موږ نه سپر پاور نه دا غی ته لږ غار زمنګ په خبرداوله وشو او اوس چې دا وښه زمنګ د قریبن د دریش لکو افغانانو وینې توښوا انور لګیا ته ویږي دوی د دې مخنیوه بوسنګي نو زده ټولو مشرانو د بہت نو دا وای چې مهرباني وګه دا جرګه د دې لپاره کار وکړي چې په خورګی شي یا په کوټه کې شي یا په قندار کې شي یا په کابل کې شي یا جلال آباد کې شي شدا جرګه وشي چې په دې کمز کم په دې دوه خبرو غوور کی شي نو ولې دګ دغه غذرمن د ګتن کو تاسو د خان عبد الله خان لاله خبري واورې دی یقینا دغه اخیرنی تجویز ده چې ټول پښتانه د پشریکا په ګډه یو جرګه جوړه کی او پای کې د پښتنو په موجوده اسورتي حال باندې بحث کړي او کوم د دوو یا دریو ملکونو یا د سپرباور د جنگ د پاره چې پښتانه خشاک جوړيږي دغه مخنیوي وکړي د عبد الله خان لاله غټوري خبري تاسو واورې دی منګم واورې دی عزیز راځم موږ د پروګرام د وخت دینه غسر درسي خپل ګورب نياز احمد خان لی اجازه